ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد محترم حاضرین علماء طلباء دا ډیره د خوشحالۍ موقع ده چې په دې ځای کې د قرآن کریم درس مولانا مجتبی امیر کو او اختتام ته رسېدلی پای کې مالې هم دعوت راکړی دی مولانا نور احمد دین له دعوت ورکړی دی نور علماء له دعوت ورکړی دی مولانا شریف حسین او نور هر څوک په خپل خوشحالۍ کې رشتہ دار او ملګري راغواړي دعوت ورکوي د دې نه لویه خوشحالي بله نشته او په داسې موقع او په داسې خوشحالۍ چې کله ملګري او ځای شي مشران راشي نو دا ملګرو د کشرانو حوصله افزایي کېږي دا یې زړه غټېږي دا یې خپل کار کې نورم شوق او مینه زیاتېږي موږ هم په دې نیت باندې راغلي یو زمونږ راتلل الله ستاسو د خوشحالۍ او د زړه غټېدو سبب وګرځوي او الله دې موږ له د تسلی او د خوشحالۍ سبب وګرځوي په دې دنیا کې هر یو ملک کې چې څومره انسانان اوسېږي نو هغوی دا غواړي چې د انسانانو دې مینه وي هغوی دا غواړي چې انسانانو ته د امني خوشحالي دي هغوی دا غواړي چې انسانانو ته د سهولت او ارزاني دي هغوی دا غواړي چې انسانان دې د انسانانو خیرخواهي لارې ورله ګوري څوک یوه لار ګوري څوک بله لار ګوري خو څومره لارې چې هغوی لټوي او ګوري که هغه د دولت وي که هغه د پیسو وي که هغه د وسلې که هغه د جنګ جګړو وي غالان دی دنیا او دنیا کی امن رانغه دنیا کی خوشحالی رانغلا دنیا کی اطمینان رانغه دنیا کی محبت رانغه کبه اٹھونوا
نو ټوله دنیا کې الیکشن دي وټونه دي وګړي نه امن راغی نه خوشحالي راغله نه اطمینان راغی که دولت او پیسو وي نو ټوله دنیا کې خلک ارام دي دولت ګټي پیسې ګټي نه امن راغی نه خوشحالي راغله که د طاقت او وسله باندې ټولې دنیا ځان ته پولیس مقرر کړی ټولې دنیا آرمي شته ټولې دنیا سکیورټي ادارې شته وامن رانغی خوشحالي رانغله اطمینان رانغی راځئ چې د تاریخ د دنیا وګورو لکه هوښیار او عقلمند سړی د دوو کارونو عبرت اخلي یا د دې نه عبرت اخلي چې د ځان نه د مشرانو سره کېني چې د هغه نه څوک مشران وي نو هغوی سره لږ ساعت کېني او هغه نه خبرې واوري نو هغه مشر تجربه وي نو د هغه نه څه زده کړي یا تاریخ کتابونه وګوري تاریخ وګوري د هغې نه سبق واخلي تاریخ کې واقعیت تېره شوي مشرانو یو کار کړی یو واقعي نو د هغې نه سبق واخلي زه خپله چې کله یو نوې مسله راشي زه شیخ القرآن په تاریخ سوچ وکړم چې داسې یو موقع شیخ القرآن ته راغلی وه که نه نو که راغلي نو بیا وګورم چې هغه څه حکمت عملي کړې وه او چې هغه زه خپله کړم نو د هغه سیلان نه د هغه دلدل نه زه بهر شم نو هوښیار سړی یا تاریخ ګوري یا مشران ته ګوري او د هغوی نه سبق زده کوي او سبق اخلي راځئ لږ په تاریخ یو نظر واچو چې تاریخ کې داسې څه حالات راغلي دي چې بدامني وه داسې څه حالات راغلي دي چې لوږه وه ارزاني نه وه ګراني وه شی نه پیدا کېده داسې څه حالات راغلي دي چې امن نه و څوک د کوره نه شو وتی په لاره نه شو تللی داسې څه حالات راغلي دي چې دنیا اړې ګړې وه فساداتو نو که موږ وګورو نو دا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نه مخکې وو بدامني خو تر دې حده وه چې وړوکې به د مور سره روان و او هغه یې ونیوه د مور نه به یې بوت او په منډهان کې به یې لکه د څاروو خرڅ کړه چا تپوس نه شو کولی د خپل بچي بدامني خو تر دې حده وه چې یو وږي د یو فصل نه یو چک والی و او په هغې باندې جنګ شوی و په سرونو مړي شوي و جنګ بسوس جنگونه وو فسادونه وو داسې یو وخت و چې دوه قوتونه وو په ټوله دنیا یې بادشاهي کوله دواړه مسلمانان نه وو یو طرف ته د کسرا سپر قوت و بل ته د قیصر سپر قوت و طاقت و یو خوا د ایران بادشاهي وه بل خوا د رومیانو بادشاهي وه او عرب منځ کې دلېدل غریبانان منځ کې دلېدل او چا تپوس نه شو کولی هغه انقلاب راغی هر څه بدل شو بدلني په امن باندې بدله شوه دشمنای په دوستای بدله شوې،  ډاکوان محافظ وګرځېدل،
داغي او وجه سوا داغي طریقہ کار سوا او داغي علاج سو کمن نظر واچو الله یو تن پیدا کړ او داغلو محمد بن عبد الله رسول الله صلی الله علیه وسلم او هغه ته آسمانی وحی راوړی غلا چاہی دوئی قرآن کریم او په یو ځل نه لگا لگا یو آیات یو سورت یو رکوع لگ را لیگه دو وقت مطابق او درویش کالا چاسدو دیر مدام نوا پا درویش کالا که عرص بدل شو انقلاب رائے اگر بدمی پا امن بدل شوا داکوان محافظ گردیدل دشمنان دوستان گردیدل پدی درویش کالا کی انقلاب راگے انقلاب سنگ راگے آئے او کتابو چاہی دوئی قرآن کریم چاہ اللہ راولی گو او داغی قرآن سرا سرا وقت باندی مخی باندی کلدا سے مکرالا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا گھٹ اولی اوگا جہاد نہ کئی اگا جنگ نہ کئی اگا جگڑا نہ کئی دا سے مکامرالا چه مشرکین علم نظام اقتصادی مضبوطی نماکی خم قادی زیورات را جمع کرلو ابو سفیان او داغ ڈلی تیار اکڑا شام تلار شئی تجارت گئی پیسے راڑی چمگا مضبوط شو بیا پا مدینہ باندے حملہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابی نے اوسو مرگر سرولی گو چورشا لار سارا و گورا چسکی گی چاہتلے ارد سے کافر مقام شوری او جنگو شو یو سو کسا یو دو کسا پا کمرو شو دا کافرو سرائی دی چی جنگ بدر مقرہ او نبی علیہ السلام اغیل دیت ورگ کافر اللہ اغیل دیت ورگ او کم صحابی چی جنگ کرے ہو اغیل زورن ورگا چتاولی جنگ کو او سرد آگینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنگو نکر ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یریده که کمزور ہے ہو که داغه اعتماد پر ابو عزت نو که آگه جہاد نمانا خو موقع او موقعی تے قتل چکل آگه اقتصادی مضبوطی دل لاری ورطا بند کرده اللہ پا حکم چالا ورطا ویزا اوزا از یعیدکم اللہ وحدت طائفتین نو بیا پانا مقایاتون داغی مطابق رالن فدر اشکالا کی غار سے بدل شو زمن دا عمل پاکستان پدی کے اندر آلو پدی کے تنظیمون او پدی کے ڈالوی پدی کی جماعتون او اللہ دے حضرت شیخ القرآن بعد رحمتون اولی گی اگئی داولا کی دل او داغا انقلاب میں سبق واغس اگیل یو لار روان اکڑا دو قرآن درس اگے شروع کا اگیل بے امیان را جمع کول قرآن بے والا اغسط کاپی بے اغسطا قلم بے اغسط اگئی کے قرآن کو دو رو اغس زیادی دو چاپ دا پا مازگو گیو پا ذہن کیو چدور دنیا برا جمع کی گی او غیب قرآن وئی ما تیار دی زوڑو کے اما دا پنجبیر نیم خلق مرگری و نیم خلافو توت کے لوڈ سپیکر لگی دلو شیخ القرآن سورہ انعام وی او چرا دی خلقو کو پشرک باندے شیخ القرآن سورہ مائدہ خط پیدا شیخ القرآن کریوالا ہوئی وَذَا پنجبیر خلقا کہ تاثر نمائی
فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. الله به غرورنا خلق راولي او غیبا دا الله سره مینه کوي او الله به دا غي سره مینه کوي. قرآن به غرور ته ورسي. الحمدلله ثم الحمدلله. نن دنیا قرآن دکه زه دې مخکې موده کې ریاض ته تللی وم. په سعودي کې په ریاض کې اته دېرش درسونه د قرآن کریم زمونږه په جاده کې زمونږه د قرآن کریم درسونه وو. په ابها کې د قرآن کریم درسونه وو. مولانا ما سره د ریاض کې ملاو شو. ما ته وی راځه لږه روټۍ به یو ځای وخورو. ما زما هم منډه ده او کار دی. زه مرګرو لا روان یم بیا به چېرته یو ځای شو. دی هم کتلي دا درسونه د قرآن صرف په سعودي کې نه، په دوبۍ کې، په امارات متحده کې، په ملیشیا کې، په سنګاپور کې، په چین کې ما خپله 15 ورځې د قرآن درس کړی او ملګرو د هوټل له پاسه جومات جوړ کړی و. 80,000 یعنې پې ولګول او په هغې کې مونږ درس کو چې زه راتلم نو ټولو جړل وي مونږ سره پاتې شه. ما پنجبیر به څوک سنبالوي وی مونږ سره پاتې شه او دلته به درس کوو. نوي نوي کسانو دا درسونه د قرآن چې نن وینئ دا د چا محنت و. دا چا محنت کړی و دا لارې مونږ ته ښولې وه. نن د الله احسان دی. اوس لږ ساعت مخکې په توډیري کې د قرآن کریم ختم و. هلته ما ختم وکړه او دلته اوس رالم. اوس دلته د قرآن کریم ختم دی. قرآن خدای ویلی دی او 3 سورتې ما ته پرېښي دي. سوره فاتحه کې الله 3 حصې کړی و سورت. صفات د رب العزت، بیا دویمه حصه کې د انسان عاجزي او د انسان سوالو، دریمه حصه کې تقسیم د انسانانو چې څه نیکان خلک دي، څه سره د علمه ګمراه شوي دي او څه جاهلان دي. څو څوکي که مې هغوی وایي یاره مونږ د چا بد نه وایو ټول زموږ د سر ګلونه دي. هغه په موږ نه پوهېږي، سوره فاتحه په مطلب نه پوهېږي. په موږ کې تقسیمه او بهر وایي مونږ ته یو شی دي. نو سوره بقره 4 حصې وه. اوله حصه کې اثبات د توحید و، هغه 3 بابونه وه. دویمه حصه کې اثبات د رسالت و، پای کې دفع د شبهات و 9 وه. دریمه حصه کې بیان د جهاد و او د هغې 3 منازل و. څلورمه حصه کې انفاق فی سبیل الله تعالی. سوره آل عمران 3 حصې و. اوله حصه کې اثبات د توحید و، هغه 3 بابونه وه. هر یو باب کې شپږ خبرې وي. دعوت توحید و او په هغې باندې ادله و او دفع د شبهې د نصاراو وه. دویمه حصه کې اثبات د رسالت و او د یهودو 15 خباستونه ذکر کول. اثبات د رسالت او د یهودو خباستونه دې څه مناسبت؟ اصل کې چې کله یو شی ثابت دی نو کله کله د هغې مقابل به رد کې. نو دغه د یهودو خباستونه ذکر کړل چې پیغمبر باندې اعتراضات خو دي ناکاره مولیانو کول. دی خو په پیغمبر اعتراض کوي او کوزه پاسي او غلبیل پاسي او کوزي ته وایي تا کې 2 سوري دي. ځان نه یادوي چې ځان ته وګوري. نو د هغې خباستونه. دریمه حصه کې بیان د جهاد او د انفاق فی سبیل الله تعالی. د جهاد لپاره تنظیم ضرورت و، بغیر د تنظیم نه جهاد نه کېده. نو د تنظیم قوانین یې ذکر کړل. عقیده به یو وي، قانون به قرآن و سنت وي، ارکان به فعال وي،
په جماعت و مال لګوي غیر برازدار نه ساتي چې دا ذکر کړو سورہ نساء 3 سیوا اوله ایسا کې احکام بین رعیت 14 دویمه ایسا کې آتا احکام بین رعی و رعیت او نامه بتفریق او دریمه ایسا کې بیان د فرق ثلاثه سورہ مائدہ کی سلور مسئلے عامی بیانولے یو تعریمات اللہ دویم تعریمات العباد دریم نزول اللہ و سلورم نزول العباد تعریمات العباد غلط نزول العباد غلط او تعریمات اللہ و نزول اللہ صحیح او سورت لس بابونو ہر باب کی جدا جدا خبریں کولے سورہ انعام 2 حصے اولا حصہ کی رد شرک اعتقادی او د شرک اعتقادی سلور والا قسمونه رد کول شرک فی العلم فی التصرف فی الدعاء فی العبادت او دویم حصہ کی رد شرک فعلی ورسره اثبات توحید او پاگی بانی 25 دلات لیو او اقبات ستا پا لفظ کذالک سرا اگر ذکر کول او دریش بیتا اعتراضونا کل قالو سرا او داگی جوابونا سورہ اعراف کی 3 مسئلی وی یو تسلی نبی علیہ السلام تا چرد شرکے ظلمان تانگینو اللہ وی فلا یکن فی صدرک حرجن ظلمان تانگے دویمہ مسئلہ و اتباع منزلہ گئی او دریم بیان توحید اور رد شرک پدی واقعات ذکر کول پتہ چلائی در طولن آخر کی واقعات ذکر کرا در موسیٰ علیہ السلام چونکہ موسیٰ علیہ السلام تا زرعی نو تنکر در بادشاہ مقابلہ در قوم مقابلہ در سامیری مقابلہ دا اخبر سامیری مقابلہ زرعی نو تنکر نظربہ نتانگے پر دویمی مسئلی در طول نمک کی واقعہ شیطان ذکر کا چونکہ اتباد منزلہ نکلا ذلیل و رسوا شو اور پر دویمی مسئلی بیان توحید اور رد شرک واقعات دا انبیاء علیہ السلام نوح علیہ السلام لے گلے انہوی قالا یا قوم عبد اللہ ما لکم من الہ غیرو وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ طول انبیاء قوم تولیو بغیر دا اللہ بلاجت روانی سے اس دی مسئلے دے پارا جہاد نصور انفال کی مسئلہ جہاد راڑا اور پائی کہ وہ مجاہد تربیت اصول اور دا میدان جنگ قوانین ذکر کر سورہ توبہ کی خلق خودل چچا سرب جان کے سلور ڈالی ذکر کرے مشرکین اہل کتاب منافقین و مومنان تو مشرکین سلور قسم ذکر کرو مشرکین بالعهود و معاہدین بالعهود المؤقت مشرکین معاہدین بالعهود الغیر المؤقت اور محاربین و مستعملین سلور ڈالے ذکر کرے اب یاد آسی ورپسی سورہ یونس کے اگر مقاصد اربعان ذکر کرو چھپاگی طول انبیاء علیہ گریو اثبات توحید رسالت صداقت کتاب و ایمان بالآخرت مرارانی ذکر کل بیا بیا سورہ ہود کی سلور مسئلے وی یو العبادت للہ وحدہ درم عالم الغیب دیو اللہ اور درم تسلی سلورم طریف تبلیغ اور بدی باندی واقعات دا انبیاء علیہ السلام ذکر کر سورہ یوسف کی
تسلی وجہ سورہ رات کی اصل مسئلہ ذکر کرنا پھر صرف دعا چھ بغیر دا اللہ نے بلسوک لائق در آمدد کی دو نشتے سورہ ہجر کے نمونی دا عذابونو سورہ یوسف کی بیا تسلی نبی علیہ السلام تا وہ عقید حضرت یوسف علیہ السلام باندے سورہ نال کی دلائل عقلیہ ذکر کر اور اس بات توحید سورہ بنی اسرائیل کی امور اربعہ چھ مرتکب آگی مستحق عذاب کرسی وہ اتفاق سے براتا ہے طالبان ہوئی چھ خلاصہ رہتا ہوئی نو خلاصہ ہو گوائی گوالا چھ ماں سوتا نا پورے ناس طالبان ہوئی پورتا چھ خدا نیم قرآن میں دارتا ہوئی دا پورا دے دا قرآن آگا سوکویلشی چالا ورزی اللہ دے شیخ القرآن باندے رحمتو نوڑی گی من دے قرآن خودلے ہو وہ قرآن کے دو سیزن ہو یو حقوق دا مخلوق او دیم حقوق دا خالق ہو دا مخلوق حقوق داو چاگئی سرا نرمیو کا اگئی تا رہنمائیو کا اگئی تا سملارو خیا دا خالق حق داو چاگا یو گنا دا اگر سرپل سوک شریک اوی صدارو نگڑی دا اگئی صدار او شریک سوک نشتا مخ کے آگا حقوق ذکر کر کم چھ دا مخلوق سرو چھ دا اللہ تابدار دے استاد دوست دے استاد روح دے استاد پل لے او کدا اللہ دشمنی انک ترو تنداری نبیاد آگئی اس لحاظ نشتا دا نبی علیہ السلام ترو تندار و غلام او دا سی ترو چھ دا آگم پیدائش وین زیادہ کرے وا خو آئے و شاعر وئی آل النبی اضواء ملته من العاجم والسودان والعربی لو كان آل قربتي فليصلي المصلي على الداعي أبي لهب آل پیغمبر آغا سوک دی چاگد آغا تابداری کاغد عرب نئی کاغد عجب نئی لو كان آل قربته فليصلي المصلي على الداعي أبي لهب کار پیغمبر آگئی چاہے اخبری بیاغو بابو لابم دا ردو نوایا دا پیغمبر تردے دا پیغمبر تندار دا خود آگئی بیا آگ پتا باندی نیشتا رب پیو کا تبت دا ابی لہب و تب و دا اللہ آکو چاہے سر شریعی صدار نیشتے نواز سورہ اخلاص کی حلال تخیر اور دی صورت کے اسو خبری کا یو قل هو الله احد هو يا پیغمبرا قل هو يا پیغمبرا دا اللہ چتا سوئی منین دا اللہ دے اللہ احد اللہ دے یو تاسوئی منی زی منما خوزوام اللہ یو دے تاسو آئینا آلیہ نور مستار زنگ آگئی باری نور ماجد روان دی کنا پدیوے جگڑ کولا او قرآن وئی ذالکا بیانہم داد دید وجنا چدائی توکل اویل شو لا الہ الا اللہ یستکبرون چھ بیلا اللہ نا بالحاجت سر گول والا نشتا بیلا اللہ نا بالحاجت روان نشتا دینا باوڑی دنا دائن نمانل چی حاجت سر گول والا یاو دے حجون حقول تلبیہوی لبائک اللہم لبائک لبائک اللہ شریکا لکا لبائک دائیوی ستا دربار تا حاضر شوئیما ستا دربار تا حاضر شوئیما ستا سوک شریک نیشتا آغا مشرکیوں کو بیاؤں داوی چھ لبائک اللہم لبائک دا پاکی آگا بس مشرک ہوئے بو جان دا بس مشرک ہو مشرک کو زمن دا ملک دے چاگا ہوئی لبیک یا رسول اللہ لبیک اللہم لبیک ہم نے ہوئی
لبیک یا رسول اللہ ادائی وی یرد مسلمانانو اتفاق پکار دے اتفاق آج مسلمان دے ادائی وی یرد موزور پسی کی گیا کنکی دا اگر زان لگی کی گی نستا بسوشی اتو عربی اگر پسی موز کے مشرک پسی تانیت تڑلے بیدتی پسی تانیت تڑلے اور نن سبا خود مصلحاتو نو دور دے کر اب زمن دی کے زمن کا دی کے اندہ خود سا مشکل خونی بیانی دا مصلحاتو نو آنا خپل بورڈ میں وحدت المدارس نو پاہی کی با داخلہ نہ گئی اب پردی کی بے کئی ہے وہ پردائی دیکھانا لئے خوش آلے نو پاہی کی با داخلہ گئی ذکر آگی سنت دی سنت آگی سنت کس بیا فرق سے خپل بورڈ کی وحیسہ نالی او دبل بورڈ دا پارا با بیا پخپل مدرسہ کی واللہ حال ورکی او طالبان وی جا زمنگا مدرسہ دا اگر زمنگا مدرسہ ہی پا ایمانی وائی زمنگا مدرسہ ہی اصر دا چاندو دا پارا زمنگ مدرسہ ہی ذکر داوہ تا پتا چی موحیدیو کو چاندی ورکی ہے تا پوسو کئی چاچا حلونا پخبر زاکی نور لور کری او تا پوسو کئی چلا مدرسونا سو کسانو عادت لداخلہ کرے نور لے کرے نو چه کمو نورو لکڑی ہے دو عادت سر نہیں ستاسو دے پا اللہ قسم یا آئندہ باغ مدرسو کر نسے انشاءاللہ نبازائی کر کمی مدرسی چه دو عادت سر نہیں منسلک نبازائی ورہ چلائی دیا گئی مدرسی اخبرلی بیا اب یادی وہ چلائی او دا بزی انشاءاللہ وام بیا چکالا وہ خراشی لگا چک یاو سرے پا دین پوئی گی دا بیدتی پسی مدنیت تڑلئی مشرک پسی بے تڑلئی بیدتی بزان لپلار کی او موحید سر بمرگرتیان کئی دا مرگرئی لر کئی منا نارا بیکارا یو سڑی روڑائی کنے وا نو پا یو دروازہ ہی نکلیو بے باب الرجال پا بلی نکلیو باب النساء یو کس رائے یو دروازی لورشی چی پر اوپوری بورڈ نو پشاشی بلی لورشی بورڈ اوپوری نو بیا پشاشی چونکی دارانو آرتا قتل چاو گھنٹا دو تیر شو چونکی دارونی ہوئی علکا کلا یو دروازی لندی کلا بلی لندی پا یوی اندر ننشوی ناغو تکلی یوی لرشم پا دیلی گری باب الرجال بلی لورشم پا آئی لگری باب النساء نسوخ پا دی یوا کی نیما اگا بل شے ہو دا یو نیم محتمیم اگا بل شے ہو یو نیم طالب آپ دین کوئی ابو جال اللہ رحمد دا اللہ لبیک وی مشرق و اگا لبیکم اللہ تنوی لبیک یا رسول اللہ وی اتوار پسی مسکے دا مشرک او دا مقتدی سر استاد تڑونگی اجاو ایچی پا منگا فتوہ کئی چی دی پنجبریانو پسی مزدگی دا من کلا ویلی چی دائی پسی کی گی چاہی با وہی چی گی دائی پسی نکی و دا دائی سوس شو آتی زکر دورا ورشو کہ آگا پنجبریانوے خدا ایسے کسو کی مخیل راغلے وے او کہ چاہے نو بیائی سن نیشتے و منگا وائی زرگوزارا مور سر لگا لگا کونو گزاری لے طالبان کلکی طالبانو کی غیرتی او چھے اللہ من شاء اللہ دائی او سو مدرسی بئی چاہ بدا کلکی گنینو دیری گزاری شروع دینو خدای دی خیر کینو مشرکینو ما چھے کالا تلبیہ وینو غیبہ دی لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک خب یا بیوی لا شریک لک تملک وما ملک مگر آگا شریک دیستا چھتا واللہ اختیار ورکڑے بخبلا اختیار من دی اللہ مانا آگا چھتا سوئی منائی اللہ یو دے مانا دا قل ہوا ہوا پیغمبرہ آگا اللہ چی تاسوی منائی اللہ احد اللہ یو دے یا شان ضمیری شان دے
قل هو الله احد یو خبره و پیغمبره شان داده اللہ دی یکیو سنگ یو دے اللہ الصمد اللہ دے بی نیازا اللہ دے حاجت پورا کولو والا درم خبره لم یلد دا اللہ سور نائب نشتا سنورما ولم یولد نا اللہ دے چاہ نائب دے او پینزما ولم یکن لہو کفوان احد نیشتا دے اللہ لا ومثل اللہ باندی اوتانا سنچہ اللہ بغیر ظاہری اسباب را مدد کی بلسوک نشی را مدد کی دے سنچہ اللہ بغیر ظاہری اسباب اوری بلسوک داسی نشتا سنچہ اللہ بغیر ظاہری اسباب نیول کئی داسی بلسوک نشتا سنچہ اللہ بغیر ظاہری اسبابنا ہر چاخوات رسی داسی بلسوک نشتا اور سورہ اعراف کے کوئی ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم تاسو اچھی بغیر دا اللہ نرا مدد کوئی تاسو خندہ بندیان دی اللہم ارجلو یمشون بہا دا غیش پیش سے چتلن کئی بھی ام لهم ایدی یبدشون بها یادا غی لاس سے چنی والگئی باغی ام لهم آیونو یمسرون بها یادا غی سرگی سے چنی دلگئی باغی ام لهم آذانو یسمعون بها یادا غی وگونا سے چوری دلگئی باغی قل ادھو شرکاکم ثم کیدونی فلا تنظرون پیغمبر توئی زمان پیغمبرہ دا نرانو مسئلہ وقا دا اجراجانو نوا دا نران کولشی مسئلہ توئی وہ پیغمبر اعلان ورطاو کر آمدد کئی دبرائی خاوندان زمان مرگ بندو بستو کئی اولاس و مزاد دے لم یکن لو کفوان احد کلچی یو کور کی خزانئی نو غنا کا کور تزی چکم کور کے پیسے و خزاننی غل نزی اگیتا نو چکل استاپ ازلکی توحیدی شیطان بہت وسیع چھے خلق وی امریکی لندن والے اور دیر سم خلق دے دروح نو یہ غلان کئی اللہ امریکی دے لندن نا چراشی یمان دے اللہ بگی عورت ما توی بابا نمائے ہاں ویدہ دا امریکی اور لندن نا چراشی سے کو ترشاہو نہیں وی وی سبانی پوئی گی نا نو آگئی شیطان آگئی دسوئی آگئی نے خواسی مرسیشتیو نو شیطان آگئی دسنوئی شیطان دائی پسیو تو چاپ ازرگی سے توحید پروتی دا دو صورت آیا چلو شیطان نہ بچے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق و پیغمبرہ پناہ وارما پر امسلم کی من شر ما خلق دا شر دا غسنا چھ پیدا کری دی ومن شر غاسق اذا وقب دا شر دا تیارینا کلچ پریو دی ومن شر نفاثات فی الوقت دا شر دا بکو ان گناہ پا گھٹو کی پا مجالسو کی چھ زمان خلاف راپی گانڈی کئی ومن شر حاسد اذا حسد او دا شر دا حسد کون کی نا کلچ حسد کئی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس وایا پیغمبرہ پناہ وارم برد خلقو ملک الناس واجدار خلقو الہ الناس حاجت رواد خلقو من شر الوسواس الخناس دا شر وسوسی چون کی پٹنا چاپٹ رازی بیا بیا رازی اللذی وسوس فی صدور الناس آغا چیز خلقو بسینوں کی وسوسی ہے من الجنت والناس کاغذ پیغیانو نہیں او کاغذ بندگانو نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین دا اللہ مناسب صفتنا اللہ لذی آغا اللہ چی پالون کے دا مخلوق دے الرحمن الرحیم عام مہربانائے والا دے خاص مہربانائے والا دے مالک یوم الدین
واقدار دے درد فیصلے ایاک نعبد و ایاک نستعین یواز استا عبادت کو دو بل چان نہ کرو حسر دے تقدیم حق و تاخیر بنیاد کو کوئی گئی کیا یوجب الحصر والاختصاص نو اختصاص سر مانا اور اختصاص میں بیادا سکے ستا عبادت کو دو بل چان نہ کرو یواز استانا امداد وارو دو بل چانا نہ وارو ما فوق الاسوار اذن الصراط المستقیم کلک کمن پہ نیغلار صراط والذین انعمت علیہم پلار داغا کسان چتا پہ انعام کرے نو کہ بنی اسرائیل یہود وئی چھ بیا زمن پلار رازائی کرنا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم نو پاگئی کوئی انعام کرے نو ارپسی وئی غیر المغضوب علیہم چندی آگا چھ غضب پیشوے دے او تاسو کو ضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ وباؤوا بغضب من اللہ ولا ضالین او ندی آگا چاہا حیران و پریشان دی ما تا مفتی سے بھی تو قرآن خلاصہ با ٹولو آئے نو آٹونا خودکا نکی دا چی وقت کمو یا لگا موئے اگر جون دی نو بیا بھی انشاءاللہ پا پنجیر کی وائیو اگر جون دی او خیری اللہ دی من طول اللہ و قرآن او سنت عمل کولو توفیق راکی دعاو کئی دا سورہ مرگری چی دے زائن تراغلیو که طلبا دی که علماء دی که عوام دی اللہ دے طول عجر عظیم ورکی سورہ طلبا چی بدے درسلو کی شرک شوی دی اللہ دے دائی ذہنون او دائی سینی دا قرآن و سنت مرغلو دا پارا کولاو کی اللہ دے علماء عمر کی برکت واچائی علم کی دے اللہ برکت واچائی